بسم الله الرحمن الرحیم. یو ځل بیا ښه راغلاست. د HTML دوهم درس ته. تېره ورځ موږ او تاسو د HTML په اړه باندې عمومي معلومات ورکړل. د دې په خوا کې ایلیمنټس او ټګونو باندې وغږېدو او تر ټولو مهمه یې لا دا چې د HTML پیج سټرکچر مو تشریح کړ. نن ورځ راځو موږ تاسو کله چې HTML کې کوډ لیکو کوم IDE انټیګریټډ ډیولپمنټ انوایرمنټ ته اړتیا لرو. براوزر باید ولرو. کمپیوټر خو بیا وي. د دې په خوا کې لومړی پروګرام ولیکو. د پروګرام سټرکچر په عملي شکل باندې ښیو د HTML او ترڅنګ یې میټا انفارمیشن به واضح کوو. نو راځم کله چې موږ تاسو غواړو کوډینګ وکړو مختلف IDE شته. موږ تاسو سره نوټ پټ وینډو کې الریډي شتون لري. دې کې کوډ کولی شئ. ترڅنګ یې نوټ پټ پلس پلس ده، نیټ بینس ده، سبلم ټیکس ده. خو زما وړاندیز تاسو ته ویژوال سټوډیو کوډ ده. براوزر ته راتلی شئ. په براوزر کې لیکلی شئ چې ویژوال سټوډیو کوډ ډاونلوډ باندې کلیک وکړئ. د هر اپریټینګ سیسټم لپاره سپورټ لري. ماک، مکینتاش، البته لاینکس او وینډوز هر یو چې تاسو استعمالوئ ورته عین شکل باندې تاسو کولی شئ چې ویژوال سټوډیو کوډ ډاونلوډ کړئ او هغه انسټال کړئ. څو سکندو کې به سټارټ شي. دا چې زه الریډي لرمه نو دا کینسل کومه. راځمه مخکې له دې چې پروګرام ولیکو یو فولډر جوړوو په ډیسکټاپ کې. نوم ورکوو چې HTML. د دې په خوا کې کله چې موږ تاسو فولډر جوړ کړه په فولډر کې هم فایل جوړولی سو. نیو ټیکسټ ډاکومنټ یا راځو ډایرکټ ویژوال سټوډیو کوډ ته. دلته چی کوو نوی فایل جوړوو. فایل ته نوم ورکوو چې HTML. بیا لومړی پروګرام یې ورته لیکو چې فرست ډاټ نه کوو انټر کوو یې. روټ ورته ټاپ کړو. البته لوکیشن HTML ډیسکټاپ په دې فولډر کې سیو کوو. خو دلته ورته چی کوو ایکسټنشن څه شی ورکوو. وروستاړی باید چې وي HTML ځکه کوډ په HTML کې کوو. موضوع HTML د فایل HTML سیو کېږي نو ایکسټنشن یې باید HTML وي. نوم هر نوم ورکولی شئ مشکل نشته. فایل ګریډ کومه. ما سره چې څه فایل ګریډ څه. اوس څه کولی شم په دې برخه کې چې ولیکم کوډ ولیکم. انګل بریکټ دی ته انګل بریکټ وایسي ده. کلچیرو ورته لیکو ډاک ټایپ. البته موږ ته ډاکومنټ ټایپ مشخص کوي. تاسو یې لیکلی شئ مشکل نشته. دویم ټګ چې موږ سره ده البته روټ ټګ کوم چې د هغه HTML ده. کله چې ټګ کلوز کړئ ګورئ HTML ما ولیک انګل بریکټ کلوزینګ ټګ الریډي ما سره راغی. انټر کوم یې. په HTML کې بیا موږ سره هیډ برخه ده. په هیډ کې ټایټل لیکل کېږي او میټا انفارمیشن. میټا انفارمیشن تشریح کوم. راځم درته او مخکې له دې ټایټل لیکمه. ټایټل په ټایټل کې چې لیکو ورته لیکو چې HTML کورس. صحیح شوه. وروسته هیډ برخه کې موږ سره نور څه نه وي بس یوازې همدا او میټا انفارمیشن. هیډ څخه وروسته موږ سره باډي برخه وي. باډي برخه هغه چې اکثره کوډ په همدې برخه کې لیکل کېږي او په براوزر کې موږ تاسو ته آوټپوټ د همدې برخې څخه وي. همدا برخه ډسپلی کېږي. انټر کوم یې. دلته ورته لیکم یو هیډ اخلم یو عنوان اخلم. H1 هیډ موږ تاسو سره مختلف ډولونه لري. په راتلونکي ویډیو کې به په دې باندې غږیږو انشاءالله. اوس یو بیسیک پروګرام لیکم. هیډ انګل بریکټ. هیډ ته نوم ورکوم چې لومړی لیسن یا لومړی درس اف HTML. صحیح شوه. ترڅنګ راځم یو پاراګراف اخلم یو لیکنه کوم. پی ټک په واسطه باندې پاراګراف اخیستلی سو. انګل بریکټ. اوس کولی سو یو پاراګراف ولیکو. دا په پښتو ژبه ورته لیکم چې زه خوښ یم چې تاسو البته پښتو ژبه ده یو سپیس زیات پښتو ژبه ده HTML کورس وړاندې کوم. بس همدومره کفایت کوي. لږ به یې کوچنی کړم چې ښکاره سي. نو دا موږ په باډي برخه کې کوډ لیکو. په هیډ برخه کې ټایټل او میټا انفارمیشن او HTML ټګ کلوز. بس خلاص. فایل راځو سیو کوو یې. سیو فایل ما سره سیو سو. اوس که راسمه براوزر ته البته فایل خلاص کړم لومړی. ګورئ دلته موږ تاسو سره هغه چې په باډي برخه کې دي هغه موږ تاسو دلته ښودل کېږي. دا باډي برخې کوډ موږ تاسو ته دلته آوټپوټ راکول کېږي. او ټایټل چې موږ لیکلی ټایټل دا ټایټل چېرته ښودل کېږي ماته په هیډ برخه کې کوم ټایټل چې دلته لیکل شوی HTML کورس دا ماته چېرته ښودل کېږي. دا
ګورئ HTML کوډ ماته دلته ښودل کېږي. د زیاترو ویب سایټونو هغه عنوانونه چې وي کوم دلته تاسو چې د یو په توګه باندې هغه ویب سایټ پېژنئ که نه چې د څه شي ویب سایټ ده یا د کومې ادارې د یا څه شي پورې اړوند ده که نه نو هغه عمومي ټایټل یې دلته وي د په توګه تاسو پېژندلی شئ. نو دا موږ تاسو سره ټایټل په دې برخه کې ښودل کېږي. ګورئ د دې په خوا کې هغه کوډ چې موږ تاسو په باډي برخه کې لیکلی ده هغه موږ تاسو ته په باډي برخه کې کوم کوډ چې لیکل شوی پاراګراف ته یو هیډ ته دا موږ تاسو ته چېرته ښودل کېږي په دې برخه کې په براوزر کې ډسپلې کېږي. دا خو ټایټل و او دا موږ تاسو ته د کوډ آوټپوټ ته د دې په خوا کې راځم میټا انفارمیشن دا پروګرام ټول پاکوم سیده دا ما پاک یو څه کوم دغه کټ کوم را سره چې هلته یې بیا چې کم پیسټ کم څو وخت مو ځای نه شي کنټرول ایکس نور کوډ پاکوم راځم ایکسکلمیشن مارک لیکم دا انټر کوم. ګورئ ما سره په دې شکل هم د پروګرام هغه ټول سټرکچر لیکل کېږي. دې په خاطر کله چې وخت کم وي او څوک ډېر وخت اړتیا پېښه نه وي مطلب یو کار باید زر وسي نو صرف څه وکئ ایکسکلمیشن مارک ولیکئ انټر یې کئ. ما سره سټرکچر ټول د کوډ ولیکل څه د HTML نو دا موږ تاسو سره میټا انفارمیشن دي ما مخکې پروګرام کې ونه لیکل دلته الریډي راغلل. موږ میټا انفارمیشن هغه معلومات دي چې په ویب پاڼه کې نه ښکاري دلته په ویب پاڼه کې نه ښکاري خو براوزر ګوګل او سرچ انجن یې لولي. میټا انفارمیشن هغه معلومات دي چې ګوګل ته وایي چې دا ویب پاڼه د څه لپاره ده په کومه ژبه ده او څنګه باید وښودل شي. اوس دلته میټا چارسیټ مختلف یوزیج دي د دوی چارسیټ په دې معنی باندې د ژبې ملاتړ په موخه ده. ګوګل ته وایي چې که دا کنټینټ تاته په پښتو وي انګلیسي وي عربي وي هره ژبه وي ته به یې په څه شکل باندې چې کوي ښه یې ډسپلې کوي به یې. ګورئ دلته ماته په پښتو ژبه هم ښودل شوي دي ما لیکلي دلته راته ښودل شوي. د دې په خوا کې بل میټا انفارمیشن چې دي کانټین ویټ ډیوایس ویټ البته دا په دې معنی چې د هر ډیوایس ملاتړ ولري په موبایل کې په آیپډ کې په کمپیوټر کې ټولو کې په څه شکل باندې وښودل شي. یو میټا زه انټري کوم مثلا ورته لیکم چې میټا البته میټا څه شی البته HTTP اکوای ریفریش څه شی ریفریش کنټینټ البته کنټینټ سپیس ورکم کنټینټ څومره وخت بعد 15 سکند بعد انګل بریکټ ما ورته ویلي چې دا کنټینټ چې ما په ویب سایټ کې لیکلي دي البته دلته یې ورته اچوم دا کنټینټ ما هلته کړي ول کټ کړي ول یو هیډ ده او بل پاراګراف ده. دا کنټینټ چې ما ته درکړي دا 15 سکند بعد چې کوه ریفریش کوه یې. اوس دا څه کوم که دا زه سیو کړم دلته به ما ته څنګه ښکاري اوس راسمه ګورئ ما سره داسې ښکاري سیده ساري کوډ برخې ته راځم ما سره اوس داسې ښکاري سیده په دې شکل باندې چېرته ده زه څه کومه دا پاک کومه او ساري ټاګ مې پاک ټول خیر بیا ورته لیکم دا ما پاک دا پاراګراف ما پاک سیده کنټرول ایس کوم یې راځم بیرته ګورئ دا ما اوس خپله ریلوډ کړه که نه صحیح شوه په دې شکل باندې ده دا صفحه. اوس چې کوډ ته راسم ما بیرته کنټرول زیډ کړم صحیح شوه دلته ما ورته لیکلي دي چې 15 سکند بعد دې ریفریش شي دا کنټرول ایس کړم اوس بیرته راسم دلته ګورئ 15 سکند بعد دا چې بیرته ریفریش شه هغه پکې پښتو لیکل بیرته راغلل. نو که اوس چېرته ورته ولیکم چې څه شی دا لیکل پاک کړم ورته ولیکم چې سیکنډ لیسن سیده اوس که دلته راسم ګورئ 15 سکند بعد دا خپله چې څه ریفریش اور سیکنډ لیسن نو میټا انفارمیشن موږ سره دغه کار کوي. بیا یې هم وایم چې هغه معلومات دي چې په پاڼه کې نه ښکاري خو براوزر ګوګل او سرچ انجن هغه کولی شي دا ولولي یو په تلو باندې پرېکړه وکړي.